السلام علیکم دا ریډیو غب شپستان دی لاندې زمکا پاس اسمان دی د ګرانای د لاسه خلق مخبر روان دی د شوتر خان شوتل نه اوسنی خبرونه وورای پرون دا سبزی په منډه کې ناڅاپي او دماکه وشوه چې په دې کې اتیا کریټ ټماټر چخړېدلي دي او د سوار د سوکدوانو حالات نازک دی د کویټې نه جناب خربوزې یو بیرنګه چیټۍ جاري کړې ده چې که ملک دا دماکې بند نه کړی شوې نو مونږ به پټو کې ځانونه څښاکو خو منډه ته به در نه شو بلخوا د ملاکنډ نه ټماټر خبر ورکړی دی چې زړه ښکته پورته نه کوي مونږ د ملاکنډ برخیلې درګه ټولې مورچې کابو نیولې دي او په ژمي کې به د بسونو په سرونو په کریټونو کې پټ مخدر ځو او په منډه به ناڅاپي او حمله کوو دا خبره پرون ټماټر کریلې سره کوله د چین د سبزی وزیر پاکستان ته دا درې ورځو په دوره راغلی دی دا به زمیندارو له د ټینډو یو نوی تخم ورکوي چې دا به یو بوټی پاته کې زمیندار ته 50 ټنه ټینډه ورکوي دا خبره د چین د سبزی وزیر ښاغلي چینګ وینګ اخبارولو ته په پریس کانفرنس کې کړې ده د پسې موسم د موسم پاک له وینا شوې ده چې را روانو سړي رشتو ګنټو کې دغه خلکو د بهېدو امکان دی کومو خلکو چې نن سبا خټاکو ډه زور ورکړی دی نو ور به سبا د خامخا راخېږي او ماښام به پرېوځي او که باران شروع شو نو